ژوند او زده کړه. دا بادي غږ دا په دې غږ خبرونه درنو ورو دین کو. السلام علیکم. آیا تاسو کسان مودې دلې چې پرته له اجازه د بل موبایل ورخلی؟ هر څه ورته وایي نو ځکه د تحمل نشکړلی او خودکشي کړله. ولې ځینې کسان د نورو موبایل ګوري؟ دا کار کوم ستونزې پیدا کوي؟ حل لارې څه دي؟ زه نصیر احمد احمدی یم او تاسو به دې غږ خبرونه اورئ. اوس زیاتره کسان له موبایل ټلیفونه استفاده کوي. موبایل د ژوند په ډیرو مواردو کې سهولتونه رامنځته کړي دي. خلک موبایل د خبرو او انټرنیټ لپاره کاروي او زیاتره کسان خپل مهم اسناد، عکسونه او فایلونه پکې ساتي. خو کله کله ځینې داسې اشخاص هم پیدا کېږي چې له اجازې پرته د کورنۍ د غړو او یا ملګرو موبایل نه ور اخلي، منځ یې ورځي او ګڼې ستونزې پیدا کوي. خور مې راته یو هواوی موبایل را کړی و. څه چې ما ته مهمه و، زما په ژوند کې ټول په هغه کې وو. هغه کله چې ما نه یو ملګری مې وغوښتو، ټول ټلیفون فارمټ کړی او خپل ټول مهم معلومات مې د لاسه ورکړ. هغه شیان چې په هغه ټلیفون کې ما ته ډیر مهمه و، او لکه داسې چې یو انسان حافظه د لاسه ورکړي، ما هم خپل حافظه د لاسه ورکړې وه. هیڅ معلومات پکې نه پیدا کېدل، بېخي د منځه تللی و. زمونږ نږدې خپلوانو، البته یو انجلۍ وه چې ډېره په عبادت انجلۍ وه، کله چې د انجلۍ د ورور واده و، د انجلۍ نڅه کوله، خپل ټلیفون یې خپل خور ته ورکړو چې له ما نه ویډیو واخله. او بیا وروسته هماغه کاکا لورګانې چې وي غوښتلې، په یو نحوه د انجلۍ پاکي کې ورته یو لکه پیدا کړي، د انجلۍ ټلیفون په یو نحوه واغوست. یعنې موږ غواړو چې ستا تصویرانې وګورو، او دا ویډیو یې په خپل موبایل کې کاپي کړله. او کله چې کاپي کړله، دا ویډیو یې بدبختانه په سوشل میډیا کې خپره کړله. اوس د هر چا په ټلیفون کې د دې انجلۍ ویډیو ده. او دا ویډیو کله چې د دې ورونه ولیدله، د دې مور پلار ولیدله، دا ډېر سازنش کړه. هر څه ورته وویل نو ځکه دا تحمل نشکړلی او خودکشي کړله. زمون هم شګوفه په زایته د غزنی څخه مونږ غوښتل چې تحقیق وکړو پانتون کې. نو په پروژه موږ راغی سوال پانتون ده. به ما ویل چې په دې ورځ تاسو پرسشنه مې راوړم پانتون ته. هغه ما ویل چې په دغه ساعت دغه تراشه. کله چې زما خور زما موبایل کتلی او بیا بغې کې بعض مسیجونه ډېر مهم راغلي ول، راته چې هغه باید ما کتلی وای. خو کله چې هغوی تللي وای هغه مسیجونه کتلي، بیا زه نه پوهېږم چې دنده نوي مسیجونه راغلي. نو هغه مسیج سین شوی او ما فکر نه وکړه چې دا مسیج نوی دی. هغه ورځ تېره شوله، بله ورځ سره زمونږ پروژه بیخي ټوله له منځه لاړه، خرابه شوه. زمونږ تحقیق پروژه وه د اعتماد به نفس محصلینو په مینځ کې وه. نو ما ځکه په ډېر زحمت ایستلی و، پرسشنامې په مشکل جوړې کړې وې. دوی میاشتې کار له اوبو سره لهو شو، بیا سخت حالت سره مخامخ شوم او ډېر زه غوسه شوم. ورته کورنۍ کې بیا نورو ستونزې دي همدې لحاظ رامنځته شو، ځکه چې زموږ په مینځ کې اړیکه ډېره خرابه شوه. نوم مسوده ده، د لغمان د ولایت نه یم. زما لورګانې مې دي، د خاله لورګانې مې دي، راسره کښېني کود د ټلیفون د تکۍ رانه د چارج کې کښېدم، اوازه یې ګوري دی. کوم پیامونه مې ته نامزاد ته لېږم، نو شخصي دی، نو یو ما دغه منځ کې خبرې دي. هغه دریم نفر ګوري، یعنی داسې یو رقم زه غو ته خجالت زده کېږم، هغو ماته کېږي. زما د مور ځینې عکسونه ما سره ول، ټلیفون مې نو کاکا لور سره ول، ما د ټلیفون دغه کود د ما زده کړی و، هغه عکسونه یو نه پاکسي ول. بېرته ټلیفون ما واخیست، ومې لیدو د مور عکسونه مو پاکسي. یعنی ډېره جګرخونه سم، ډېره پې خفه سولم، ډېر وخت کېږي ته خبر هم نه کوو په همدې خاطر. موبایل د یو چا ډیره شخصي وسیله ده، او زیاتره کسان نه غواړي چې د دوی په موبایل کې نور خلک ګوتې ووهي او له محتویاتو یې خبر شي. خو ځینې کسان دا نزاکت په پام کې نه نیسي. که چیرې یو څوک دا ډول خوی ولري چې د بل له اجازې پرته د هغه موبایل ګوري، نو دا په دې معنی ده چې دی د نورو شخصي حریم ته اهمیت نه ورکوي، او دا کار د موبایل د څښتن په روحیاتو هم ناوړه اغېز لري. له بل لوري شاید ځینې مهم اسناد، عکسونه او فایلونه ورک شي، او حتی د خوابدون او جګړو سبب وګرځي. خو ولې ځینې کسان دا ډول خوی لري؟ علت دې کارونو دا ده چې څوک بلوغ فرهنګي نه لري. مطلب مې بلوغ فرهنګي نه ده چې په فرهنګ په جامعه کې څنګه ځان جوړ کړي، سازګار کړي، هغه څوک چې شاوخوا ته اوسېږي دغه سره څنګه ژوند وکړي، خپل ځان څنګه یار کړي. بعضې قوانین اوسېږي چې باید زده کړي سړی په یو جامعه کې چې اوسېږي. کله چې یو چا شی اوسېږي، باید دغې نه اجازه واخیستل شي په هر شي کې، ځکه چې موږ شخصي حریم ته باید چا نږدې نه شو. بې موږ که په عام ژبه ورته وو چې دا بې نزاکتي ده. بل علت
دا دی چې زموږ په هیواد کې ډېر خلک چې دي ډېر غواړي چې د یو چا شخصي شیانو په اړه تحقیق وکړي، د هغو په اړه معلومات پیدا کړي. مهم هم نه وي ورته بیا هم بې له هغې له اجازې څخه په هغې په اړه تحقیق کوي. شخصي دلایل لري، لکه کوم دښمني لري ورسره، یا هم د هغه باورونو نه استفاده کولی شي او تر څو هغه ته یو ضرر ورسوي. لکه څنګه چې زما یو ملګری وه، د هغه ډېره ښه جلکۍ وه، خو هغه یو ډېر بد همنشینه لرودله، او زما ملګری په هغه باور لرودو. دې جلۍ زما د ملګري عکسونه نورو هلکانو ته لیږلي، چې دا باعث شو چې د دوه شخصونه د دوه کورنیو ترمنځ دښمنیګانې ترمنځ شي. دلیل دا و چې زما ملګري په هر چا باور کوو، ډېره پاکه انجنۍ وه. ویلی شو چې دښمنی دلیل کیږي چې یو شخص د بل شخص خصوصي حریم ته ورننوتنه وکړي. زما نوم زرغونه دی، د کابل اوسیدونکی یم. زما په نظر افغانستان کې ټیکنالوژي ارسه نوې دی او خلک ډېر کم کم اوس ورسره آشنا کیږي. ځینې کسان د هغې د فرهنګ په اړه خلک صحیح نه پوهیږي چې باید څه ډول دی او چا دغه وسایل نه کار واخلو. او بل دلیل هم دا کېدای شي چې موږ خپل دوستان داسې فکر کوي چې دغه زما نږدې ملګری دی، نو زه باید د هغې ټول خصوصي شیانو څخه باخبره اوسم. او درېیم دلیل دا هم کېدای شي چې موږ خپل دوستان ته نه نشو ویلی، نو موږ نشو ورته ویل چې نه دغه مه ګوره. یو لامل دا هم کېدای شي ځینې کسان ډېر سپین سترګي دي، هر چا ته حق ورکوي او هر ځای کې ځان مخته مخته کوي. او بل ځینې کسان هم دي چې مثلا ستا ټلیفون اخلي، هغه کې یو عکس چې ډېر شخصي ده هغه زر ځان ته لیږي، او بیا هغې نه شاید شخصي ګټې هم پورته نور ته هم په همدغه سترګه ګوري. درنو اوریدونکو، تاسو به د غږ پرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. دا ونی موضوع د اجازې پرته د بل موبایل ته داخلېدل دي. که زموږ د تعلیمي خبرونو په اړه نظر یا وړاندیز لرئ، په 0200 او 201 شمېره زموږ د همکارانو سره شریک کړئ. په کور کې د کورنۍ ځینې غړي یا ځینې ملګري عادت لري چې په پټه د نورو موبایل چک کړي. ځینې کسان دا کار دومره جدي نه ګڼي او بې اهمیته ورته ښکاري، او ځینې کسان بیا د تجسس له مخې دا کار کوي چې ډېر وخت ګڼي، ستونزې پیدا کوي. خو حل لارې کومې دي او څنګه کولی شو چې د دې عادت مخنیوی وکړو؟ موږ باید دغه زده کړو چې یو چاته نه ووایو. هغې ته باید ووایو دا زما شخصي شی دی، ته استفاده مه ترې کوه. مثلا که ټلیفون اخلي او زنګ وهي، باید زنګ وهي، نو هغه لازم نه ده چې لاړ شي بیا عکسونه وګوري او یا هم نور شخصي شیان وګوري. بل خبره هم دغه ده چې خپله موږ په د ټولنه کې باید ځان سره فکر وکړو چې د یو بل چا ټلیفون زموږ شخصي ټلیفون نه ده چې موږ لاړ شو هغې کې ګوتې وایو او د هغې نه استفاده وکړو. اول خو خپله د ټلیفون څښتن باید هغې ته متوجه اوسي. اول باید ونسپاري، که سپاري هم ورته ووایي چې د هغې نه بله استفاده ونه کړي، او یا هم د هغې اپلیکیشنونو ته لاړ نه شي. ټول ټلیفونونه اوس پاسورډ لري، کوډ لري، هغې نه باید استفاده وکړي چې ټلیفون یې د بل چا لاسه ونه لویږي. تواب خان هم له کابل څخه. اوس یې ډېر کېږي زموږ ملګري چې زیات دي چې دغسې کارونه کوي، چې موبایل ورکړي یا زنګ پې ووهي یا بل څه پې کوي، دا مهم کار چې نو موږ موبایل ورکړو، نو بیا هغه لږ څه زما د ګلری پاسپورټو شایو کې شخصي هغه کې هم ګوتې وهي. ما خپل موبایل ته پاسپورټ ور واچول خپل ګلری ته چې دی ونه ګوري. ما خپل خور ته په هوای ورک چې ګوره دا چې د زما مهم شیان ونځي، زما پروژه دی خراب کړل، لکه چیرې ته ما ته ویلې ما موبایل درکړی او په لاس کتابو کې ګوتې وهلې وي. خو ته دې باید شو چې زما د پروژه د یو میاشتې زحمتونه ټول په لهو شي په وباندې. نو بیا هغه ډېر ښه پوه شوله. وروسته لږ څه وخت هم تېر شو، بیا در موږ بېرته ښه شولو سره. نور څوک چې زموږ شاوخوا ته زموږ په کورنۍ کې له هغو ته مې هم د پوهاوی ورکړ چې دغو ټکو ته باید پام وکړي. تقریبا ما مې خپل موبایل ته هم کود ورکړ، نو ما خپل واټساپ مسجو ته هم کودونه ورکړل، ټلګرام ته مې هم ورکړل، فیسبوک ته. نو هر چې ته کله ګالري ته به هم زه دخلېدم، نو ما به ته کود ورکول، ځکه چې زه ډاره شوې وم. تو یو وخت پورې زما داسې ډار په ذهن کې پاتې و. موبایل د یو چا شخصي حریم دی، ځکه نو ډېر داسې کسان شته چې د بل کس خصوصي حریم ته احترام لري او هیڅ کله دا مناسب نه ګڼي چې د بل موبایل چک کړي او بې اجازې پرته یې وګوري. په دې اړه زموږ همکاري او استاد فضلي د مکتب له یوې ښوونکي سره خبرې کړې دي. قدرمنو اوریدونکو، راغلی ما کابل خیرخانې ته. دلته د ماریا مالی لیسه ده. غواړم د دې لیسې له یوې ښوونکي سره خبرې وکړم. استاد، تاسو خپل ځان امکان شته چې معرفي کوي موږ ته اوریدونکو ته؟ زما نوم سریا ده، په مریم لیسه کې ښوونکی یم. کله وردس شوی دی چې اولادونو ته مو یا هم ښوونځي کې ویلې مو چې موبایل شخصي حریم دی، د چا شخصي حریم ته مه ور دننه کیږئ؟ ولې نه، بعضې داسې خبرې یي چې صرف هغه شخص غواړي چې دغه دپاره وي او بل څوک له هغه نه آګاهي پیدا نه کړي، نو دا درسته خبره به نه وي چې یو څوک د چا موبایل باندې لاسرسی پیدا کړي بیا په هغو کې تجسس وکړي. استاد، که امکان وي له کورنۍ څخه
راته وای چې خپل اولادونه مو څنګه پوی کړی دي. والا که رښتیا خبره درته وکړم باور وکړه چې اول زه خپل يم پرته لدی چې د خپل موبایل می امغه کوډ می زده ده اته د لورو د زوی د خاوند باندې می زنه پیګم او هیڅ کلمې اتم نه ده کړی چې پوی شم ور باندې په دې خاطر باندې چې ماته یو شی سي خنه کاریږي نو بس ضرورت شي ده هیڅ یو موږ دی بل په موبایل کې مداخله نه ده کړی. دغه د کورنۍ خپل فضا دوی ته هم دغه ورزده کړی دي او خپل دغه د مور او پلار بعضی مثلا خبرې سمودی ته کړی دي یا نصیحتونه کړی دي یا مثلا نور جوینم بعضی قصې او مسائل سی اوریدلی دي خپل بایز دي سوي د سمو اټکل د یو بل په شخصي اړیم باندې تجاوز نه کو قصې ورته کوس مثلا فلاني کال په فلاني سن کې فلاني انجلۍ وروري یا یو بل چا بعضی عکسونه کاپی سوي دي کورنۍ ته رسیدل بل اخر هغه داین ډیر مشکلات او اتا مارک بایز سوي ده ډیر کورنۍ په دې باندې برباد سوي دي. یعنی کوم دی خپل حریم ته احترام لرو نو همداسې باید بل چا حریم ته احترام ولرو او دغه باید دې کیږي موږ هیڅ کله په مشکلات سره مخامخ نه شو. ځینې کسان د تلیفون کولو لپاره له دوست یا ملګري موبایل غواړي هغه هم د باور له مخې ورکوي خو دوی له تلیفون وروسته په موبایل کې ګوتې وهي شخصي فولډرونو ته ورځي او کله کله یې د کورنۍ د غړو عکسونه هم ګوري. دا کار د خوابدون شخړو د مهمو اسنادو د پاکېدو او بې اعتباري سبب ګرځي ځکه هر انسان ځینې داسې خبرې لري چې نه غواړي بل څوک ورباندې پوه شي خو ځینې کسان د بل د شخصي شیانو چکول بې نزاکتي او بد اخلاقي ګڼي. دوی د دې کار په عواقبو پوه دي د بل خصوصي حریم اهمیت ورته لري او هیڅ وخت په پټه د اجازه پرته د نور موبایلو ته نه ګوري. په دې توګه باور او اعتماد پر خپل ځای پاتې کیږي مهم فایل نو اسناد لمنځ نه ځي د یو بل شخصي حریم ته احترام کیږي او د کورنۍ د غړو او ملګرو ترمنځ خواشینی او جنجال نه رامنځته کیږي. درنو ریدونکو دا په دې غږ د خبرونه زموږ همکار یو استاد فضلی د افغانستان په تعلیم وسا کې جوړ کړی و.